خیم چې زه بد یم او که ښه یم خلکو چې شر فساد غواړي نړۍ کې هغه نه یم خلکو که څوک فتوا په پښتانه د یو کافر لګوي که څوک فتوا په پښتانه د یو کافر لګوي نو زه دا وایم چې اول کافر به زه یم خلکو زه دا منم چې ټول رنګونه په خپل ځای صحیح دي زه دا منم چې ټول رنګونه په خپل ځای صحیح دي خو ازلي پرې مین شوی په دې سره یم خلکو یو آزاد نظم دی عنوان یې دی سوالګره جنې د پښتون قام یو پښتنه بچی وه د حیا ډکه او درنه بچی وه په پردي ښار او پردي سیمه کې د لرې لرې یې کتل و ماته اخر مجبوره شوه چې خواله راغله سترګې یې خښې کړې زما سترګو کې په یو نظر یې په زړګي وویشتم په سوي ساه یې راته دا وویل ای د زړه سره دلته څه لټوې ما ورته وویل زلمی یم زه ګرځم تقدیر پسې تقدیر لټوم د خپل خوبونو زه تعبیر لټوم اوس راته وایه دلته ته څه کوې ویل نورحال به درته څه ووایم په خوار حیوات کې مې اورونه بل دی هلته اسمان نه هم لمبې راوري هلته رواج اوس د نفرت چلیږي زمونږ حیوات د بې انصافو ډک دی په ټول وطن کې ایماندار نه وینم واړه واړه خدایان زمونږ سودابازۍ مو په سرونو کوي زما سترګې شوې د اوښکو ډکې او په ځان پوه نه شوم ښکل مې کړله ښکلېده یې زما بد وګڼل هغه یو دم د اور لمبه جوړه شوه په جړا شنه شوه په سلګو یې ویل په دې ټول ښار کې ځکه تاله راغلم په تا مې مینه د وطن پیدا شوه او بل مې تنده د پښتو ماته شوه او تا بېوسه دلته زه ومندم د خوار عزت سره مې لوبې کوې سړې خولې په دې ټنډه راغلې له خپل تقدیر نه یې ګیلې کولې له ډېره درده یې خیرې کولې منګولې سرې په ګریوان خښې کړی ګوته په غاښ رانه روانه شوله خپه خپه زما د لورې لاړه دا خو ناپوهه او نادانه وله زه خو هوښیار وم هوښیاري مې وکړه عزت د دې او د خپل ځان مې بچ کو ځکه خاموشه چوپه خوله ولاړ وم هغه یو ساعت په ما محبوب چې تیر شو قسم په خدای لا مې تر اوسه په زړه په کومه لاړه زرغونه بچی زما په زړه کې مېرمنه بچی وه د توجه مې یو ګران مننه